قدرمن اوریدونکو دا وخت د باسن ریډیو په سټوډیو کې د خبرونو وخت شوه دی. راځي چې د باسن ریډیو نه په پښتو کې خبرونه اورو. د خیبر پختونخوا حکومت د صحت د محکمې غیر حاضر عملی خلاف د کاروایی کولو فیصله کړې ده. لکی مروت کې د پولیس چارواکو په زیر تعمیر مکان کې چاودنه شوې چې لوجې مکان مکمل وران شوی دی. هنګو کې ضلع انتظامی د ګاډو د زیاتو کرایانو اغستو خلاف کاروایی کړې ده. دا او یو شمیر نور خبرونه هم د خبرونو برخه ده. ورسره د موسم رپورټ هم دی. خو اوس ته وړاندې کوو د خبرونو تفصیل. د خیبر پختونخوا حکومت د صحت د محکمې د غیر حاضر عملې خلاف کاروایی کولو فیصله کړې ده. فیصله د وزیر صحت سید قاسم علي شاه د احکاماتو په رڼا کې شوې ده. د ډي جي صحت غیر حاضر ډاکټرانو ته اخري نوټس کړی دی. د زریو تر مخه 15 ډینټل سرجنان د دریو کالو نه پر نه پسې د ډیوټۍ نه غایب دي. وزیر صحت د وینا تر مخه داسې خلکو ته اړو حاجت نشته چې ملازمت وکړي، کوم چې تنخواه اخلي او د ولس خدمت نه کوي. هغه زیاته کړه چې په بایومیټرک حاضري نه لګولو خلاف دې سخته کاروایی وکړی شي. لکی مروت کې د پولیس چارواکو په زیر تعمیر مکان کې چاودنه شوې چې لوجې مکمل مکان وران شوی دی. د پولیسو د وینا تر مخه په سرای ګمبیره سیمه کې پیښه مخې ته راغلې، چېرته چې نامعلومه ترهګرو د پولیسو په زیر تعمیر مکان کې بارودي مواد ایښي وو. د بارودي موادو د چاودو سره مکان په مکمله توګه وران شوی دی. د پولیس د وینا تر مخه په پیښه کې ځاني زیان نه دی شوی. د صوبایي حکومت د هدایتو په رڼا کې د هنګو د ډیپټي کمشنر په خصوصي هدایاتو نن اډیشنل اسسټنټ کمشنر او ټریفک پولیسو د هنګو په کچ پاټک چوک کې د فلین کوچونو د کرایانو معاینه کړې ده. او ډرایورانو ته په سختۍ سره هدایت کړي چې د سرکاري کرایانامې مطابق کرایه واخلي، کنه په خلاف به سخته کاروایی کولی شي. د چارسدی پولیسو هم د پتنګانو د الوزولو او خرڅولو خلاف سخته کاروایی کړې ده. د کاروایی د ډی پی او نذیر احمد خان د هدایتو مطابق شوې ده، چې په کې څلور دوکانداران نیول شوي او په لوی مقدار کې پتنګان او کیمیکل په ولخه کې اغستې شوي دي. د پولیسو د وینا تر مخه دا کاروایی د انساني قانون د تحفظ په خاطر کولی شي. او دا د په اخره کې د موسم صورتحال. د موسمیاتو محکمې د وینا مطابق په راتلونکي شواروز کې په چترال، سوات،